بلکه د کابل د دير 3 مليون افغانيو پارځخت د یو لاس چګډیمونو د جوړېدو چاري پایل شوي د دې پروژو د پرانيستو را سیمو کې چې د کابل میربچ کوټو لسوالي کې جوړ شي وو د او بوو انرژي وزیر مولا عبد اللطيف منصور او د کابل والي امين الله او بيد ګډون کړي وو د او بوو انرژي وزیر د دې پروژو مخه د اوو مديريته او پټوله کې ترجمه خلاندي وو پیوړتیا او بلله نن دغه اوولي فروجي افتتاح کوو شي وو دsproject دی او غالبا دغه چګلیم همس جوړیږي تقریبا د 4.2 میلیون په دی باندې مصرف راځي د دوه چګلیمو هغه مفاد او هغه ګټم دا چې چونکی دغه وبو ذخیره کوي او دغه سره ام بیا هغه چشمه او کاریزونه چې مخکې ورته اشاره وو سوه چې دلته خو ډیر وو هغه که هم تحرک راتلای شي او دغه وبو ذخیره کې د کبر ولی هم سرګند کړی چې اسلامي امارات بلخ خپل شتای امکاناتو په غټه خستو د ولست د سنځو حالت لومړی تو برکړي او نه یوازې چې دلته دا پروژې امریکایي جی بلکې غټي پروژې د محترم وزارت تخصصخه په نورو ولایتو کې چې د سلويش کال یا د 15 سلويش کال څخه فات نمکاره پروژې وي اغه امر شرو دي لکه تاسو ته معلوماتسته په اکثر ولایتو کې ورته مهال ځي خلک هم خوښ دي وایي د ورته پروژو پریکې دوسر بهي د کرنې او بغدری په برخه کې څون زیره کم شي او د دې قاننن ټول د مشکلاتو به وګړي داسې خلک مشکل سره سره نو که دا چې د باندو او د ذخیرې کې دا سې د موږ څنګه ګټه فائدہ وکیا دا سازمان غوړا پورته سي چې کدمه به حساب در خوراست 50 60 فیصد مفاد مکنه د دې کونو او خو بیا خوشحالي است دغه یي باید یەک چيګډم چې چاندین چيګډم په مودې باندې نه یي به تا خو وچار نه ميشه چېرګي یي ټول زمين بازاري ست د او باور انرژي وزارت مسلون د پروژې په لیکون کو قراردادې شرکتونو غختل شي يا د پروژې په لوړ کیفیت او معیار سره پلیکري د دې ولس پروژې لړلې د یو چيګډم چارینن په میربچکټولسوالي کې په يل شوې چې د 7.2 میلیونه افغانۍ په لګښت به د اسلامي مرابطه داخلي بجټه خورغول شي دغ چې ګډیم د 0 متر مکعب وبو د ځای خرفت لري چې د وبو انرژي وزارت په وینا په جوړېدو سره به 1.200 جریبه زمکه خړو بکړي